مجبوری د نظم سرخط دی او مورا نظم دی ما چې کوم یو خوګلی تا بس دومره ویلی دي زه په تا مین یم خدای خبر چې ولې بیا ما ته راکتی نشي خواله مې راتلی نشي هغه یې دا څه کوي چرته چې د لرې نه ما په لاره وویني لاره هم بدله کړي هېڅ کولی نشمه هسې مې خپل زړه وخور دا خو به هر څوک مني ژوند د تجربو نه جوړ زه چې ټکړی شوما چل مې د یارۍ زده کړ اوس چې مې کوم ښکلی هم کله زړه ته پریوځي داسې ورته نه وایم تا باندې مین یمه بل ښکلی وروښایم دغه سوال ترې وکړمه یخانه په خدای به شي یخانه په تا به شي لاړ شه ورته ووایه مري صادق په تا پسې بیا سحر ماښام دیدن ویده ګلندام دیدن ما نه خبر نه راوړي ګل ګل پسرلي راوړي هره ورځ پیری کوي ښي اوږدې کیسې کوي حال د هغه بل ښکلي اورمه له خپل ښکلي اورمه له خپل ښکلي ښکلي مجبورۍ زما ښکلی رنګ اوړی دی یار مرې بار کړی دی.